خونه اجاره بی بی. داده هم نتوسته اوکی ده کرارو نورو پوچی اداد میده یو سلمه دیده کروش ده گوره ده غشیده مینا با کردو ده سرشتا نه تیار کار خده ما سره نه زمان دولت سرواده که تا دولت سرواده که دا سر خوڑلی دا نن سبر تکن داسی دیر بی غیرت مالی دلیم دا که کاتو پتی گردی سالی تو پکی یو کم نیشتا ای بس تا غم مکو دا زمان تصویر دی تا خواهیس را بند ختم دا تا پا خودی بانید بار که پا خودی بانید بار که ویما ترا دا تصویر چرا سو گورم که ترا دا تصویر پا خودی بار که داسی بدر جما دا نامه دا کنا هو بهوستا آواز او داغه آواز وای اب دو کوم را فرق پکې په والله کې شته ما سبحان الله سبحان الله يرويم د خایص خو بي بيخي ختمه ده سمه هور د جنت ته جده دي خوده بي خوباتي چې هغه دولت پسې ګرځي او دې شکل ته ګور دا څه چي نه واه واه په دې سره خایص په زوکه چې ستاون ته خپل زلمي راته نه ملایي بس ټیکتا ته ټول جزات به زه خیرات کوم توبو ماسا داسه کې خیرات کې ولی دا د نیکای کار به زو کوم زو زد څه د پاره م ته رښتیا وې نو ولې زه دروغ وم ته لکه مې ربانو کده مخ خو دې لګراته سرګن ککنه چې لګا نظر اخو کوم کنه ته دې خایس نظر به لاله خوان درکې چې زه ته د ناوی په شکل په پالنګ ناشته بس ٹھیک دا ٹھیک دا ٹھیک دا سبان بلو رز بدا خیر سره نکاح ته بس دل تر خزه ٹھیک تا زان سره او پنګو سره کوم پم راولم چې دا نکاح نه پسی دل بیا درکم پ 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 بغدا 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 یو کرول روپے نه بیا خو د نیکای په کار کزوی ما نورم تا دی په کار دا شابس بزر کیڅه قط بو در کیڅه قط بو خسه خدا زره نه لارم ما صبا با با کما تاسو ستار کوم تا کوم کان تا نه لو کیسا الله دې مرشا الله دې مرشا بس مړی ز تاسو سره زو د حکم د خیرت رنګه او په ټول مال در لکب زوا چون کنا نبی ابا یو زبردست لته در کم د په واده چوپم په پمولا په تو پیلا او په تم بجولا پیسی په کار دی پیسی خوانی با دی پوی کم خوچه زمان یو پیرا تا سر نکاوشی نحیچی